بس يقول بابا ما قويت غزل غزل دوي وصريبي برا مسا نخيج اشنا نشتدي دير زمايا ديجي اشنا نشتدي برا مسا نخيج اشنا نشتدي لرشا بيرتنا ما غريب ناتشا والتو لرشا بيرتنا ما غريب ناتشا والتو رمي بقو قلب بننا نشتدي برا مسا نخيج اشنا نشتدي طول يارال تقاشو زيجي لذي كان وكب وصلو كي يو كاسو صادق نشتدي برا مسا نخيج اشنا نشتدي نور دارو دنخرم يا تبيب بمانين زيتي بي جوري قمتاسا اغا قولي نشتدي برا مسا نخيج اشنا نشتدي لنشا دروغ دنا دروغ ما وصر عالما لا شاوتي سنگر كي جمال نشتدي برا مسا نخيج اشنا نشتدي مرمسا نخيج نيوانينا نخبا شولا كانا جيلا وكما تزانا نجيلا شولا مرمسا نخيج وبراكا لي ونيريري مرمسا نخيج وبراكا لي ونيريري يو بوكي بيراكي أسجيلا من لمدا شولا كانا جيلا وكما تزانا نجيلا شولا كان يارد مشو نيواني بكار كي بلاستوا دقشوا دخابا بديوان نمكارا شولا كانا جيلا وكما جزانا نيجي موري والداتك نيواني استدرا خستي دي داشا بير ترالنا دخارا تكسرا شولا كانا جيلا وكما جزانا نيجي لشولا دازواني بني نيواني أخير بتيرشي دازواني بني نيواني أخير بتيرشي وايد سنگر جمال پا مرد با پیاسا لشولا كانا جيلا وكما جزانا نجيلا مان مشي مشي باجي كل با مزران مومن دا تبالنا وكو شوريدون قوتا يو خندور كلام واوري مزران مومن شاد مشران ناس ډیر خخ کلامونه ویلي زوم درته دا وی د وړ یو غزل ویم درس جهان باندې بنو زما سیاله درس جهان باندې بنو زما سیاله او کاش چې ته لیک خبر زما د حاله ډیر خدیر او مال مریان واړه د یار لبشری زار شه مال مریان واړه د یار لبشری زار شه او څه عجبه د ګل رنگ به مثاله ډیر خدیر او سوچ به وکړه مولا ستا په خبرو سوچ به وکړم مولا ستا په خبرو چې تاریخ شمه د عشق د اشتغاله او که نظر کړي په تاریخ د اتلانو که نظر کړي په تاریخ د اتلانو څوک به وړاندې تللی نه وي له خوشحاله که نظر کړي په تاریخ د اتلانو څوک به وړاندې تللی نه وي له خوشحاله او دا چې ناز او په خندا دې پروا نه کړم دا چې ناز او په خندا دې پروا نه کړم ناز خندا واړه دې ډک دي له ټیټاله او د مزران گپتار لشیر مخ کې داسي د مزران گپتار لشیر مخ کې داسي چې پیلی ویچا دور مخ کې دلاله ډیر ښه ډیر بالکل نوې سم ماته یو شعر رايا شخبل وې کوڅوک وته دي شعرونه د اقبال د خوشحال خان خټک یاد کنه دا واقعي چې تلو رحمان بابام اتلم او خوش شاعر موصوف یانه وې کوڅوک وته دي شعرونه د اقبال اردو شاعر دی کنه یا شعرونه د سعدی یا د خوشحال شیر سعدی سیب پارسی شاعرون او خوشحال خان خټک پختون د رحمان مقابله کې داسې ښکاري او لکه سیر سره چې ورته یې مثقال که څوک وتلي شعرونه د اقبال یا شعرونه د سعدی یا د خوشحال د رحمان مقابله کې داسې ښکاري لکه سیر سره چې ورته یې مثقال امرو القیس که حقانی یا که غالب دی دا د عربو ډیر اوچت شاعرانو امرو القیس که حقانی یا که غالب دی دغه یو هم د بابا نه وینم سیال د رحمان کلام په دا رنګ کې مضبوط دی او لکه جوړ چې کې د اوسپنې دیوال که علم وي که اجره وي که مولا په منبر ناس وي که اجره وي که مولا په منبر ناس وي د ده شعر وایو په توګه د مثال ای حمیده دا شعر نه و کرامت رب ورکړې و عجیبه غوندې کمال نو په دې شعرونو باندې زه خپل ماما ته او د دې میپل صدارت هم چې د هغه په غاړه منکړی دی حاجي حمزالله سنګر کلي تخواست کومه
چې ولیدونکو ته یو کلام خو خوندور کلام وړاندې کړي، ځکه چې دس د دارا سره ډېر وخت تیر شوی دی، په ډېرو محافلو سره تیر شوی او پیل بدی جواب هم کولی شي خو څه ونه وایي. بیا خو بیا به ته یو داسې غزل ویم چې د هغې نه به څوک هم بار نه وي تقریبا په ټوله دنیا کې، نه به ته عاشق بار هېڅ څوک هم پرې بار نه وي. نو کتاول دا ده که نه وایي زه د عزت ګوته چې یوه جانان ته نیسم، د عزت ګوته چې یوه جانان ته نیسم، څلور ګوتې په بدل کې ځان ته نیسم. او که په یو لازه دیدن مې سر در نه کړ، که په یو لازه دیدن مې سر در نه کړ، لکه چې ته به خپیاسې اسمان ته نیسم. دا د الکانو ته ویم که نه وایي پیشو وي تر هغې شیخه، پیشو وي تر هغې شیخه چې په پویو باندې چې په پویو نه وي پیخه، او چې عاشق چې جانان دې په ځان پویه که عاشقه، چې جانان دې په ځان پویه که عاشقه، اوس یې قینج مقینج ته پیر شه لکه میخه. ښه جي وایي ای عقله کړه په خپله خپل نظر ټول، دا غزل دی که نه جي، ای عقله کړه په خپله خپل نظر ټول، په هغه ښه نظر کوه د هر بشر ټول. او هر سړی د یو ټولګر ټول ته ولاړ دی، هر سړی د یو ټولګر ټول ته ولاړ دی، څوک کړي ټول په مدرسه، څوک په دفتر ټول، او څوک به ټول کوي په خوله څوک په کنډکه، څوک به ټول کوي په خوله څوک په کنډکه، څوک کوي ټول په قلم څوک په خنجر ټول. هر چې ټول دی ځان ته ټول دی که پوهېږي، هر چې ټول دی ځان ته ټول دی که پوهېږي، که یې زیات کوي که کم، که یې زیات کوي که کم، که برابر ټول. او داسې ټول وکړه عموماً امزلا جانه چې سبا دې برابر وي د معاشر ټول. د سندر ادبي ټولنې دا اومه تم اجلاس تقریبا د حساب نه دا سرته ورسېده په دې ځای باندې، او د دې راتلونکو کسانو ډېره شکریا ادا کوم، کم شاعران چې راکړي یا کم مېلمانه دي، او انشاءالله چې د بلې میاشتې په او ټولو ته دا زموږ د طرف نه جواب دی. مرکزي مومند ادبي ټولنه چې په دغه کې ده په اقرب ډا کې ده، را سبا ده، سبا ماښام ده، که هر څوک ورځي نو اقرب ډاک ته دې سار ورسوي. د شپې مشاعره ده او ډېر ښه پروګرام دی، او ډېر شاعران به ورله راځي. د جلبل صاحب په صدارت کې جوړه شوې ده، ټولو ملګرو ته خواست دی چې غونډې ته لاړ شي په اقرب ډا کې ده. او د دې اجلاس اختتام په دې ځای باندې سرته ورسېد. وسلام.